الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وآله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد د قرآن مجید حقوق او آداب مونږ شروع کړی و الحمدللہ پاغې کې مخکې ډیر پروګرامونه هغه وشو قرآن مجید د الله تبارک و تعالی عظیم الشان کتاب دی هغه کتاب چې رب العزت زمونږ استاسو د هدایت ذریعه ګرځولې ده رب العزت زمونږ استاسو د پاره د نجات او د کامیابۍ ذریعه ګرځولې ده د دې وجې نه د قرآن مجید د تلاوت او د قرآن مجید د فهم اغراض او مقاصد مخکې پروګرامونو کې مونږ ذکر کړي وو چې مونږ د الله د کتاب تلاوت ولې کوو د الله رب العزت د کتاب د علمونه مونږ ولې حاصل که انسان د هلاکت او د تباهۍ لارې پیژندل او دارنګې د نجات او د کامیابۍ لارې پیژندل غواړي نو هغه هم د قرآن مجید علمونه ضرورت که انسان د ځان دپاره شفا غواړي کو هغه روحاني شفا وي کو هغه دنیوي وي نو د انسان دپاره مختلف قسم فواید الله تبارک و تعالی په دې قرآن مجید کې خودی دي لیکن قرآن مجید نه به فایده کم خلک اخلي د قرآن مجید اثر په کمو خلکو باندې کیږي دا په هغه خلکو باندې کیږي چې کم خلک د الله رب العزت په کتاب باندې خپل ځان پوهی کی قرآن مجید دا غی تلاوتو کی پا غی باندی عملو کی نو دا قرآن مجید فواید با دس خلکو تا ملاوی ننانی پروگرام کی زمونگ دا قرآن مجید یو حق اغدا ذکر کی گی چی دا قرآن مجید حق پا مونگو تاسو باندی دا غی عمل کولی بلکی دا قرآن مجید پا حقونو کی یو مهم و لازمی حق پا مونگو تاسو باندی اغا عمل کولی پا قرآن مجید باندی اصل شی زمونږ استاسو په دې ایمان کې هغه ګورې عمل هم دی چې کله زمونږ استاسو په ایمان کې عمل نه وي نو ګوره بیا زمونږ ایمان هم ایمان نه دی زمونږ ایمان چې کله د اعمالو نه مونږ منکر شو نو بیا مونږ مؤمنان نه پاتې کیږو تر هغې پورې یو کس مؤمن جوړېدلی نه شي چې د هغې خواهشات تابع نه شي د هغه وحي چې زه په هغې باندې راغلی یم او ما د ځان سره راوړي دي یعنی ستا جبا ستا اندامونه ستا کارونه ستا اشارات ستا زندگی به ټول د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وحی مطابق وي دا به کوشش کې که یو عمل تا د انکار په طریقه باندې پرېښود یو خو دا دی چې زه بس دنه پاتې شو ګناهګار خطاکار خپل ځان ګڼې خپل ځان قاصر او کوتا ګڼې نو خیر ده جدا خبره ده لیکن که داغه نه د یو عمل نه انکار کې د دین اسلام د شریعت مطهره د یو عمل انکار تاو او خدای ته پته ده چې دا عمل دین اسلام کې ثابت دی په دې باندې انسان کافر کیږي دا وجه ده دین اسلام دا عبارت دی د اعمالو نه ګورې عمل ته ډېر ضرورت دی قرآن مجید کې الله رب العزت د دې وجې نه فرمایي ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون کم خلک چې په ما انزل الله باندې فیصلې نه کوي د ما انزل الله نه منکر وي د هغې د فیصلو کولو نه منکر وي او یا د هغې په مقابله کې خپلې فیصلې ږدي او دا وایي یره چې د الله کتاب دا فیصله صحیح نه ده کړې یا د الله دا کتاب دا فیصله دا زموږ دپاره د نقصان ده او هغوی ته د سپک په نظر باندې ګوري د ذلت او د هوان په نظر باندې ګوري دا سړی په دې باندې کافر کیږي ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الكافرون دا خلک کافران کلم کو مونږه د الله تبارک و تعالی د کتاب سره تعلق جوړ شو د هغې سره مینه او محبت جوړ شو د هغې د وجې نه زمونږه د الله د کتاب سره عمل کول هغه په خپله بدلی د الله د کتاب د اعمالو مطابق زمونږ عملونه په خپله باندې جوړیږي چې کله زمونږ تعلق د الله د کتاب سره
مینه او محبت هم د الله د کتاب سره. رسول کریم صلی الله علیه وسلم اخلاق چې کان خلقوها القرآن، د الله اخلاق، د الله د پیغمبر اخلاق سو قرآن، یعنی خپل زندگی کې هغه اعمال لاوستل، هغه اخلاق پیدا کول چې هغه د الله د کتاب نه ثابت وي او الله کتاب کې د هغې صفت او مدح شوي، او د هغه اعمالو د هغه کارونو نه ځان ساتل چې کم اعمال او کم کارونه د الله رب العزت کتاب هغه نفي کړي، د الله رب العزت کتاب د هغې نه منع کړي، بس دا بهترین اخلاق دی. غرض او مقصد دا چې کم خلق په قرآن مجید باندې ایمان راوړي نو هغه د قرآن مجید نه په صحیح طریقه باندې اله فایده اخیستلی شي چې د هغه په علم راشي. کله چې په هغې باندې علم راشي نو دای مجبوره کوي دی ته چې هغه قرآن مجید باندې عمل کول شروع کړي. دا څومره چې قرآن مجید باندې علم وی نو عمل کولم دا هغې سره په خپله راځي چې د هغې سره ته تعلق سات. ځکه خو رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمای زه په تاسو ټولو کې د الله رب العزت نه ډیر یریدونکی یم، او زه په تاسو کې په الله رب العزت پویه هم یم، د الله علمونه، د الله قدرت، د الله د قهر او د غضب د هغې معلومات دی ماته، نو ځکه په تاسو کې زه د الله نه ډیر یریدونکی یم. انما یخشى الله من عباده العلماء. علماء ولې د الله رب العزت نه ډیر یریږي؟ د هغې وجه دا ده چې علم پکې دی کنه، علماو کې صفت د دې علم پروت دی، هغه د الله د کتاب نه خبر دي، هغه د الله رب العزت د وعیداتو نه خبر دي، هغه د الله رب العزت د اوامرو د نواهیو نه خبر دي. نو د دې وجه نه علماو کې د الله رب العزت د خشیت ماده ډېره شوې. خشیت څه ته ویل کېږي؟ د الله رب العزت په دین باندې عمل کول، د الله رب العزت د نافرمانیو نه ځان ساتل، به دا خشیت دی کنه. تقوام د دې وجه نه دې ته ویل کېږي، علما فرمایي ان تعمل بما امرك الله، چې بس په څه شي درته الله حکم کړی په هغې باندې عمل وکړي، او د هغه شي نه منع شي چې د کوم شي نه الله رب العزت ته منع کړی. امتثال الاوامر واجتناب النواهي. الغرض د الله رب العزت د کتاب حق په موږ او تاسو باندې دا دی چې موږ د الله رب العزت کتاب باندې عمل وکړو. دا وجه نه علماو دا فرمایلي دي من استحل ما حرمه الله تعالى في القرآن فقد كفر مطلقا. كم انسان چی اغه شینو ته حلال ویله، چی کم شینه الله تبارك وتعالى قران مجید کې حرام کړی دی، دا وی چیرې دا حلال دی، دا الله رب العزت د قران مقابله کې دا ودری دی، دا کافر شو په اجماع د علماو باندې. خو مخکې مونږ ویلی وګوره د ځان نه به خوارج، د ځان نه به تکفیریان نه جوړو چې د چا نه خطایي وشوله، ګناتې وشوله، یو حکم د الله تې مات شو، هغه ته کافر ویو نه. من استحل، کوم انسان چې حرام و ته حلال ویله، ګناهګار انسان ګناه ته حلال نه وي، بلکې هغې حرام ګڼي خو بس ګناهګار، نو دا انسان په دې باندې کافر کیږي. د دې وجې نه نیک اعمال د قرآن مجید نه یادول پکار دی او په هغې عمل پکار دی. ځکه ګورئ کوم انسان چې نیک اعمال هغه ونه کړي او دارنګ یې په هغې کې تاخیر وکړي، د انسان د عمر پته نه لګي یا د راروانو حالاتو پته نه لګي. د انسان د راروانو حالاتو داسې حالات راشي چې انسان پکې عمل کولو ته بے وزګار نه، انسان به دغه حالاتو د وجې نه نیک عملونه نشي کولی یا په بدو عملونو کې پریوزي. رسول کریم صلی الله علیه وسلم ځکه فرمایلی دي بادرو بالاعمال فتنا کقطع الليل المظلم، نیک عملونو باندې جلتي وکړئ د یو بل نه مخکې شئ د هغه فتنې راتللو نه، د هغه فتنو راتللو نه چې هغه به د تکې تورې شپې د حصې په شان دي. لکه تکه توره شپې څه درته نه ښکاري، یو لاس او بل دوست او دشمن نه پېژني، ښه او بد نه پېژني، دقه شانتې فتنې به راشي، انسان به حیران شي.
چې په کوم طرف روان شو، د چا خبره ومنو؟ داسې حالات براش، یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا، سهار کې به یو سړی مسلمان وي بیګا به کافر وي، ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا، بیګا کې به یو سړی مسلمان وي سهار به کافر وي. د څه د وجې نه؟ فتنې به ډېرې شوي، د دنیا خواهشات، مینه او محبت دا به په انسان کې رانوتي. یبیع دینه بعرض من الدنیا، د دنیا په ساز او سامان باندې به دا خپل دین ختموي، د دین نه به دا انسان بس هسې لوبې جوړې کړي. لیکن د دغه فتنو نه کو مونږ او تاسو بچ کیو، د الله په کتاب په عمل کولو باندې به مونږ بچ کیو. د الله په کتاب چې مونږ عمل کوو او دا په خپل زندګۍ کې راولو، بس دا زمونږ دپاره د نجات او د کامیابۍ لار ده. دا سبب دی د دې قرآن مجید د علمونو د بقا، چې کله مونږ قرآن مجید باندې عمل کوو، ځکه انسان په خپل عملی زندگی کې به خپل ایمان راښکاره کوي، خپل اسلام به راښکاره کوي. چې زمونږ ظاهری بدن د قرآن او سنت موافق وي، زمونږ لباس د قرآن او سنت موافق وي، زمونږ خبرې د قرآن او سنت موافق وي، زمونږ ملګري دوستان د قرآن او سنت موافق وي، مونږ چې د چا سره دشمنی کوو هغه هم د قرآن او سنت دلاندې. الله بستا د ایمان او د اسلام بې پته لګي. د دې وجې نه زیاد ابن لبید رضی الله تعالی عنه بارک راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم یو تذکره یو وخت کې وکړله او وی فرمایل، وایي داسې وقت به راشي چې علم به هغه اوچت کړلی شي، علم به واغستلی شي. زیاد ابن لبید رضی الله تعالی عنه فرمایي، ما د الله پیغمبره علم به څنګه زموږ نه واغستلی شو؟ او د الله کتاب دی زموږ په منځ کې موجود دی، مونږ یې وي او مونږ به خپلو بچو ته وي، زمونږ بچی به خپلو بچو ته وي، داسې به روان وي نو څنګه به علمونه اوچت کړلی شي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم زیاد ابن لبید ته وایي، سکیلت کا امک، زیاد مور دې درمانې بورش، ما خو په تا باندې ډېر ښه ګمان کوو چې ته به ډېر پوهې په دې مدینه کې، ما چې ته مدینه کې ډېر پوهې انسان یې، لیکن ته زما په دې خبره باندې پوه نه شوې، ولې دا یهود نه ګورې، دا نصارا نه ګورې؟ تورات ورسره پروت دی، انجیل پروت دی، د تورات او د انجیل تلاوتونه کوي، او دارنګي هغه قسمه قسم طریقو سره د هغې تکرارونه کوي، لیکن لا یعملون بشیء من ما فیهما، هغې پې عمل نه کوي، صرف په تلاوتونو خو سړی نه خلاصیږي چې تلاوتونه کوي، مونږ به زمونږ بچي به په ویلو خو سړی نه خلاصیږي. په هغې کې به الله تا ته نجات ملاویږي چې کله په هغې باندې ته عمل وکړي، چې عمل موجود و علم به موجود وي، چې کله عمل نه وي نو دغه علمونه بیا هغه د انسان ځای کیږي، د انسان له فایده نه ورکوي، نور انسانان د هغې نه فایده بیا نه اخلي. زمونږ ډېر خلک د قرآن مجید تلاوت کوي، یا د قرآن مجید حافظ د ځان نه جوړوي، یا په قرآن مجید باندې ځان پوهه کوي، علمونه کوي، لیکن عمل نیت پکې نه وي، یا خو د خپل شهرت نیتونه پکې، یا خو د خلکو سره د جګړو دپاره، او یا بس په هغې باندې په خلکو د فتوو لګولو دپاره علمونه کوي. دا وجه ده کوم خلک چې علمونه کوي د عمل په نیت نه وي، نو دغه خلک ګورئ هلاک دي. من تعلم العلم لیباهی به العلماء، رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، چا چې علم د دې دپاره وکړو چې په نورو علماو باندې خپل ځان اوچت ښکاره کړي، پلانکي شیخ الکل او شیخ ماهر الفن، قسمه قسم القاب د خپل ځان دپاره ورکوي، نور علماو باندې ځان اوچتول غواړي، او یجاري به صفها، یا د جاهلانو ناپوه خلکو سره په هغې باندې مناظرې کوي، جنګ جګړې کوي، یا ویصرف به وجوه الناس الیه، د خلکو ځانونه نظرونه خپل ځان ته رالګوي چې خلک ماته وګوري، خلک ماته شاباشی راکي، خلک ماله په مجلسونو کې زیر راکي. په دین نیت باندې علمونه کوي، ادخله الله جهنم، دا انسان با الله تبارک وتعالى جهنم ته داخل کی. علم چې کې د الله رب العزت درزا د پاره به کې، علم چې کې د عمل په نیت باندې به کې. دې وجنا یو حدیث کې راځي، هر هغه عمل
چې په هغې باندې د الله رب العزت رضا طلب کیږي، لیکن دغه عمل تا د الله د رضا دپاره ونه کړو، بلکې د دنیا د مفادو دپاره دې وکړو، د دنیا د مال د حاصلولو دپاره دې وکړو. رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي جنت ته داخلېدل پرېږده، بلکې د جنت خوشبوی به هم دا انسان محسوس نه کړي، جنت د خوشبوی نه به هم الله رب العزت محرومه کړي. د دې وجې نه علم دا چې کې د قرآن او د سنت په دې کې به اول مقصد ستا عمل کولی د الله په دې کتاب باندې، لکه مخکې موږ ویلو د تلاوت د قرآن مجید مقصد به علم وي، او علم مقصد به عمل کول دي، بس چې خپل ځان په هغې باندې برابر. نو اخلاص په قرآن مجید کې په عمل کولو کې دا په موږ او تاسو لازمي دي چې موږ به دا نیت چې په دې موږ عمل کوو د نورو اغراض او مقاصدو دپاره موږ قرآن مجید نه وایي. دا وجه ده حدیث پاک کې راځي رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت په ورځ باندې به جهنم چې اول ګرمول شي په یو دریو کسانو باندې به ګرمول شي، په هغې کې یو کس قاری د قرآن. رسول کریم صلی الله علیه وسلم به فرمایي الله رب العزت د قیامت په ورځ به راکوزیږي د فیصلې دپاره، څنګه چې د الله د شان سره لایق دي، او دا ټول انسانان به په ګونډو باندې پراته وي د ډېر هیبت او د یېرې د وجې نه. اول به الله رب العزت څوک راوغواړي؟ هغه کس جمع القرآن، قرآن جمع کړی، قرآن یاد کړی. دویم ورجل قتل فی سبیل الله، کم کس چې د الله په لار کې وژل شوی. بل هغه انسان چې هغه کثیر المال، الله ولا مالونه ورکړي، الله به قاری د قرآن ته ویل تعالی ولې دنیا کې ما علمونه نه درکړي؟ آیا ته د الله په کتاب باندې پوه شوی نه وي؟ په رسول الله وسلم چې ما کومه وحی کړې وه د هغې علم تا سره نه و؟ دا وایي بلا، ولې نه یا الله، ما سره د هغې علم هم و، ما سره د هغې پوهه هم وه، ما هغه لوستلی هم دی. الله رب العزت به ورته وایي نو عمل دې پې څومره کړی دی؟ فماذا عملت فيما علمت، تا سره چې د کوم شي علم و په هغې دې څومره عملونه کړي؟ دا به وایي یا الله، ما به هغه د شپې ویل، د ورځې به مې ویل، بس هغې تلاوتونه مې کړي دي. الله به موی کذبتا، ملائک به موی کذبتا، دروغ دی ویله. بلکې تا د الله کتاب د دې دپاره ویلو چې یاره ماته خلک وایي چې نه فلان قارئ للقرآن، دا خو ډېر د قرآن قاری دی او ډېر قرآن ویونکی دی، او هغه تا ته په دنیا کې ویلی شوي دي. الله رب العزت به حکم وکړي ملائکو ته چې دا سړی جهنم ته راوړي. رسول الله سلام ابو هرره ویل، یا ابو هريره ته وفرمایل یا ابا هريره اولئك الثلاثه، دا هغه درې کسان دي، اول خلق الله، په مخلوقاتو کې اول چې په دې باندې به د جهنم اور د قیامت په ورځ باندې ګرمول شي. وګوره کله چې علم کې اخلاص نه وي، علم د عمل په نیت باندې نه وي، نو بیا ګورې د جهنم د پاره ځان له زی سې مه تیاروه. دنیا څه شی دی چې ته د دنیا د پاره علمونه کې، د دنیا د پاره قرآن یادې؟ نه نه، دنیا د الله په نس باندې د دې هیڅ حقیقت نشته. لو کانت الدنیا تعدل عند الله جناح بعوضه ما سقا کافرا منه شربت ما، که دا دنیا د یو ماشي د وزر برابر وي کافر له به هیڅ هم نه ورکولی. نو د دې وجې نه د قرآن مجید حق به موږ او تاسو داری چې موږ به پرې عمل کوو. ګوره بې عمل به د الله کتاب نه پرېږدو، صحیح د قرآن به منو، ایمان به پرې راوړو، د هغې نه به ځان خبرو، لیکن د عمل نیت به زموږ وي. الله رب العزت دې موږ او تاسو ته په قرآن مجید باندې د عمل کولو توفیق راکړي. الله رب العزت دې زموږ نه راضي شي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین.